شنن به موږ اوس خبرې کوو په دې نوی یا خپل ټاپک باندې چې دا خټک څوک دی. موږ به نن په خټکو باندې خبر وکړو چې خټک څوک دی. اول خدا چې دا ست شجرې مطابق خټک کرلانی دی. صحیح. او په کرلانیانو شه دو پکاکی او پکاکی شه برهان او بیا په برهان شه لکمان دی او په لکمان بیا دو زمن دی یو شی تک یو گیڈائی یا گیگائی نو شیتک والا خدا بنوسی یا دا وڑ دی دا گیگی والا گیڈی والا خٹک دی خٹک بیا پخپلا غٹ دری ایسی دی یو بولاک دوام ترکی درم تری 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 دا بولا کې چې دی دا هلته په کرکوشې پراته دی او دلته په دا اکوڑا نوشیرا نظام پور رستم مما هغه پورې مردان پورې پراته دی او دا تری ټول په کرکوشې پراته دی دو په دا مشته چې کومه علاقه یعنی خبره مو کړه هغه دلته په خټکو باندې راځي چې دا پښتانه ورو ورو سره اخکېده او بیا د غوري خاندان سلطنت راتلای نو دلته په دایوله سمې صدای شي دا ټول پښتانه د پکتیا د غور او زرغون او د سلیمان کوی سلیمان کسی غره ترمن چې دا ورو ورو سره خوریدل ایړېدل خټکو خپل هجرت وزیرستان ته له غور له پکتیا له دغې لمن سیمې اول وارې راوکړل په څورله سمې صدای شي او دا په وزیرستان کې آباد شو وزیرستان شه شوال تر ورسېد دو پس شاته ل بیر ملک باندې وزیر راغله دو ل شوال جه خلان دی راغله دا مروت دا دولت خیل دا تطور دا لونی الودی انیزی خټک ای دو ټولو دا راتلک دا سی یو بل سره شاتا مختدا صحیح په یو وخت کې راغله په یو وخت دا هجرت یا دا خوریدل چې وو هجرت کو نور ته استعمالیږي دا دو چې خوریدل وو دا ټول یو لسمه صدای چې تر شپاره سمې صدای دا اکسپنشن چې کوم دا اکسپنشن یو لسمه صدای تر شپاره سمې صدای پورې نو پاغو چې خټکو مې وکبیل صحیح نو دو چې دلته لاندې راځي بیا دا علاقہ مروت دو پوشکی مخت راځي چې دا کمه تا تل یای تل خټک د موجوده کرک کوهات لاندې نو دا علاقې شه خټک عباسی تر پنځلسمې صدۍ پورې شپاړسمې صدۍ دا علاقہ ادو مکمل شي د دوی اکسپنشن پورې شي دا اکسپنشن پورې شي ادو ور لاندې نیازیان مختواړی کله باغو باندې واړی او غسر خپل فیصله وکي ورغزو سره فریدو سره پاس پاتسي وزیر دالې پاته سی او د دغه علاقې سی چې کومه ته تل خټک ویل کیږي تل علاقہ موجوده کرک او لا اغلوري لاندې سخیلو علاقې ته نیازیان او ته بنی افغان کلا باغ ته او بیا دغه سی په سزا تر ا نوشیری پورې دا نوشیری ته دو اول واره سرنګ راغله دا چې کلا زړو هغه شی مش خبره کړې و چې بابر دا علاقې ونیولې نو بابر سره د ورغزو بابر سره د بنګشو او د دغه علاقې یوسفزی اتوري مرګرتیا ورسره کړې و نو دا ترنچ روډ چې کومې ته دا نن سبا شیرشاه روډم یا شیرشاه سوری روډم یا یو جرنیلی سړک ورته یا جی ټی روډ ورته دا د هغې زمانې یا دا نن سبا جدید نوی سی پیک پی که نه دا کاروباری آمد و رفت لگ رات لگ کاروبار کافلو لیار و نو دا مغلو چې دا یوسفزو تا د دغه علاقې سرداری هم ورکړې و دا لیارې پیز غړله چې دا به تکې یوسفزای په کابل شه هم اولف بیگ مرزا سره ای جوړه نو وسوله دلته راغله دلته بیا ور سره مرګریس وله
خو په دغه منشي چې دا هغه زوړ خبره ورسره کوو چې بیا سړی پې پوه شي صحیح هغه بایزید روشان دورم راسي دلته 1500 پورې دا یوسفزي ټول پر روشانیت ورګډ سي مغولو خلاف سي اوس مغولو ته د ټرانچ د ډي جی روډ هغه په کار و سیکورټي په کار یوسفزي خو خلاف سي یوسفزي خو ورسره په جنگ اخته سولای نو دا خټک راځي دا بوراک خټک بولاک خټک د دو پغه زمانی چې مشر و اکوڑ خان اغه راځي او مغول سره دا خبر کوي چې دا زمای وسه یما دا د دو خپل معاهده سرداری یعنی چې کوم دی و د دې علاقې سردار جوړی شي او دا علاقې رکوالی بولې چوکیداری بولې دا د اکوڑ خان په غاړه سوله اکوڑ خان سردار سوله هغه خپل فوج جوړ سوله او دا علاقه به د ساتله اکوڑ خان بعد بیا د زوی و هغه شباز خان او شباز خان زوی بیا خوشحال خان و خوشحال خان بعد بیا د دو دا سرداری ختم سوله د خټکو یوسفزو سره ډیر جنگونه کړي دي په دغه ټرنچ روډ باندې ٹھیک سو یو دوم دا چې یوسفزي اول د دې علاقې سرداران سولو بیا هغه د دو تلاړه یو خو هغه قبایلي نفرتي هغه یې سره دوم دا چې دا خټکو اکوڑ خان جو وخت له خوشحال خان پورې دوله مغولو نه وخت په وخت دا مطالبه هم کړې وه چې موږ سره ټول وطن وچته موږ وچوب وطن ده مشته زدی اوبو لمدا زکه راکا زرخیزم زکه چوه زرخیز علاقہ دا کمی چې د یوسف زیانو بلاس کې نو دغه سه دو ته د نظام پور ا صدا رستم کلی پورې دا علاقہ هم میلا وسلا د اکبر بادشاہ نه ته جنگیر دور پورې خو بیا هم دو خوشاله نه و بیا خوشحال خان خټک پلار شہباز خان مری او دته په دیار لسکاله عمر شیخ یو دغه جنگو موقع ملو خوشحال خان بابا په خپل په جنگو کې سامه خسته و پاتی وسکاله عمر شیدای بیا دې خټکو سردار جوړی شي او پنځه بیا کال شي عمر شیخ خوشحال بابا وفات سوې ده نو د خټکو چې دا بابر چې کله دا علاقې فتح کولې دا کوهاټه بنو بابر چې خپل رودا توس کې بابری شي ذکر کړای دا کنه هغه دا سې لیکلی دی چې ما کیرانی یعنی کرلانی بیا دا وزیر د بنگش په نامه لیکلی دی دا علاقې ما قبضه کړې خټکو ذکر یې نه دا کړای یعنی ما مطلب دا چې خټک اول وارې په شیشه باندې راغله چې اکوڑ خان دلته مسیر سولای په نو شیری د دین اول په تاریخ کې دی دوی کتابو کې ذکر نشته اغه سي مسيري ذکر نه سي مسيري ذکر نه خټک قوم خو قوم خو خود و قوم خو ډیر زړه قبيله ده صحیح جی خدا د دو د مسيري سرداري ذکر لدغه اکوڑ خان شباز خان او خوشحال خان بالکل خوشحال خان چې دا په 1411 شي پیدا سوې ده او په 1409 شي یو کم نوي شي په 15 کال عمر شي ده وفات سوې ده چې د پلار شباز خان مړ سولې په 23 کال عمر شي ده سردار سولای د خپل کو او بیا د اورنگزیب بادشاہ گرفتار کړل او گرفتار په دې کړل چې بازي داسې یی چې دا غونه مطالبه وکړه چې ماته دا وظیفه دا ټرنچ روډ دا جرنیلی سړک والا دا تاسو چې کما غ پیسې راکو دا کمې دي او اورنگزیب په دې باندې خفص ولې خود ته ویل چې ته دلی ته راځه ادا چې ورغله به گرفتار کړل او په هغه گرفتاری بعد د ډیر خپص ولای چې او بیا ټول پښتنو ته دا نصیحتونه کول وای کول چې ما مغول سره ډیر څه وکړ خو مغول مې خپل نکړل ډیر شمه ور سره وکړ خو دوی خو چې زه مغول زن نکړ خپل ما عزت نه وکړ کنه تاسو به څه عزت وکړي او بیا د په دا ټولو پښتنو باندې وګرځېدلی خوشحال بابا او پښتنو ته دغه ویل چې راځو چې لشکر جوړ کو د مغولو خلاف بغاوت اعلان یې وکړلی
دغه باواخ بغاوت چې د سره یوسف زیانو او دغه ټول علاقې مرګرتیا وکړله عثمان خیلو د بټا با د ټول خلق موجوده چې کم دي ممندو داود زو افریدو او په زمانه مشهور خانان چې و دریا خان عمل خان یو ممندو یو افریدا و هغه د سره په دی هغه شي شامل سول د مغولو خلاف مغول اورنگزیب په خپل ورته راغلای او دلته پدا نن سبا چې ته هغه ګورې د جیلم دلته پړاو ته وکړل له دغې به دا نگرانی کوله خوشحال بابا خو دلته زوړم وو هر وخت خائنان یې خدا وطن ډک ته بیا د خوشحال بابا خپل زوی و بارم خان هغه بیا مغولو سره ملاو سولی او مغولو ورته وویل چې دا سرداری به تا ته درکړو که خوشحال خان دی مړ یا زنده را باندې ونیولی نو خوشحال خان بابا ته دغه مالی کورنی سازش پته ولګېده او هغه له دغ جیزا لاړی افریدو ته یا تیرا ته بنګوسو ته لاړلی او نور عمر یې بیا هلته تیر کړلی او بیا چې دا وفات سولی نو دا موجوده چې کومه کوړه ورته یایي دلته د اوس مزار د خوشحال بابا خوشحال بابا چې افریدو ته تلی تیرا ته د سره خپل دوه زمن لاړ نصرت خان گوهر خان د بعضې تاریخ لیکي چې پنځه اویا زمن یې وه پنځه اویا زمن یې وه خو ورسره لاړه دوه څه د ده په عمر چې دا زمدای و ډېر زمن یې د وفات شوي هم وو نو ده څومره وادونه کړي وو دومره بچي یې چې وو بس ودو خو یې نشته خو پنځلس کېدای شي دېر څلوېښت کېدای شي ودونه یې ډېر وو اولاد یې هم ډېر وو څه دوه سوه کتابونه یې لیکلي وو خوشحال بابا پنځه څلوېښت زره اشعار د لیکلي وو د په پښتو شاعري کړې وه او په فارسی هم کړې وه خوشحال بابا مشهور کتابونه چې دي بازنامه سواتنامه فضلنامه طبنامه فرخنامه فقیرنامه دا د مشهور کتابونه دي دستارنامه میجر راولټي دلته یو هغه کولی هغه په اتلس سوه دوه شپېته شي د ده پښتو ډېر اشعار ترجمه کړي هم وو چې کوم هغه بیا په لندن شي علامه اقبال هم د انګریزي ترانسلیشن ویلی او علامه اقبال هم دا ذکر کړی و چې که ماته چیرې پښتو راتلی که نه ما به خوشحال خان ټول په اردو باندې ترجمه کړی و علامه اقبال د نه ډېر متاثره وو او خوشحال دی موږ پښتو په ادب شي په شعر او شاعري شي یوه درانه نوی سکول آف تاټ ته موږ ته چې دا نوی پښتو ادب که شاعري ده که لیک ده دا د خوشحال دور نه شروع کېږي او پښتو ادب یې ډېر دروند کړی ده دا د تورې خاوند هم ده دا د قلم خاوند ده دا طبیب هم ده دا فلسفر هم ده دا فلسفي هم ده د ټول هر اړخیز خپل لیک قلم چلولی ده او پښتنو پاره ډېر څه پرېښي دي او پښتنو ادب ته ډېره ګټه ورکړې ده هدایت الله صاحب په دور جدید کې د علامه اقبال یو ډېر غټ مقام دی په شاعري کې او خلک ډیر د عزت او دغه په نظر ګوري خو د ډیرو خلکو ما دار ویدلی دي چې د علامه اقبال ټوټل چې کومه شاعري ده هغه د انسپایر ده د خوشحال خان بابا نه او ډټو د هغه کاپی کړی ده د هغه شاعري چې کومه ده هغه د ترانسلیټ کړی ده یا په اردو کې د پښتو نه یا فارسی نه ده په اردو کې ترانسلیټ کړی ده تاسو دې ته په کم نظر ګوري شرالم صاحب یو خدل ته موږ اسلام آباد اکادمي ادبیات کتاب چاپ کړی ده دا کتاب زه نو سوه اته اتیا شي خو ما کتلی وه او تاریخ رانه ده چې هغې نه به مخکې کله چاپ کړی علامه اقبال به مقابله خوشحال خان یو طرف ته علامه اقبال اردو شاعري ده ورسره د بله صفحې باندې مخامخ د خوشحال خان خټک شاعري ده او هغه شاعري پوره غټ کتاب ده داسې له البم غونې غټ کتاب ده ډېر ښایسته یې جوړ کړی هغه ټوله شاعري چې ګورې هغه د
خوشحال خان ترجمه ده کما اقبال کما اقبال کړی ده بل علامه اقبال خو خپل ذکر کړی ده کنه چې زه لندن ته لاړم ما التا د میجر اول ٹی چې کم اشعار خوشحال خان ولا په انګریزي ترجمه کړی واغه ما وویل او ما اظهار موکړی چې غزه چرې په پښتو پیدل ما باندې د ټولا پښتو شاعری کار په اردو ترجمه کړی وای دا علامه اقبال خپل ذکر هم کړی و ادوم دا چې دا شاعر چې کنا دا خو د خپل دور عکاسی کنا خبرې خو هغه زړې دي په نوي نوي رنگ په نوي الفاظو شي بیانو سره بالکل صحیح څوک چا نه څنه څخه متاثر کیږي کنا خو سړی ش خپل ګټس خو یې کنا خپل صلاحیت خو یې کنا بالکل اوس علامه اقبال با خوشحال خان خټک جه اثر اخستای هغه چې انګریزي ویلې ده یا د فارسی ویلې ده خدا خیالات ملاو کې دل څه غیر فطری خبره نه ده بالکل صحیح لکه ما د غیرت د حیا د تورې شامړتي بارش یې ور راي ده کنه هغه نن جه خد وسو کله مخ شه دي چا وا خو خو په ما نو خبر چې زبر ازم زو نه په خبر چې چا مخ شم داسي ویلې دي خو هغه مشهور خلق چې هغه به چونکه خلق سره نږدې کی کنه ایو بل خیال تصور تا ته داسې معلومیږي چې دا د اغ نقل کړی ده خو اصل شی په ادب شی په شعر او شاعری شی دې ته اغ نقل نسی ویلی بالکل لږ ډیر سړی متاثر کیدلی سی خو دا خیالات تصور او الفاظ دا په ادب کې دوه سوه کاله درې سوه کاله پخوانی لکه اوس پښتو شی یو شاعر نن لیکي کنه زلفا رباب او کباب بلبل یادوي دغه به یادې دغه به یادې جی بالکل صحیح زرا وکاله مخشم شاعر زلف کباب په شباب رباب شبنم خوري وري زلف یو ګلان دا خو هم یاد کړی دي نو دا ټکیا دا خیالات کته نیچرل شاعری کوي کته د فلسفه شاعری کوي کته د توره شاعری کوي کته عوام رای شولو شاعری کوي هغه خو کانګریس سی هغه سوچ خو بنیادی یوي کنه اغه خو دغه سم عقل دا ته غاغي چې دا خو سوچ کې دلای شي چې یو یي یو یي په دې چې او تاسو دا وایي چې په پښتو کې د خوشحال بابا یو ډیر لوی مقام دی په شاعری فلسفه تورا په هر شوبه یې زندگی کې چې کم څومره شوبې دي د ټولو کې د دوی مزدا معلومه جدید چې کم پښتو زبې ادب چې کم تاریخ تک نه دې سکول اف تھاټ کنه چې هغه یو نوی شی شروع کیږي چې له هغه نور خلق زده کړه کوي الله خوشحال خان شروع کیږي کنه خټکو خو ټولو خټکو په ادب سره ډېره درنه برخه ده بالکل صحیح ته چې خټکو کورنۍ جنې وبس بیا پښتو ادب تله هم ډېره بیا سپکه ده خټکو خو سره خو موږ د ادب تله ډېره درنه ده ته دوی ډیر کردار ده پکې د خټکو پښتو ادب سه دي ټولو خټکو کورنۍ او خاص کر دي خوشحال خان کورنۍ بیا د اشرف هجیر وی او کاظم خان شیدا او تر اخیری پورې دا اجمل خټک دوه ټولو پښتو پر ډیر دروند کار کړی دا یعنی دې ته موږ دام ویلې شو چې په کم مقام چې په اردو شاعری یا په غزل کې د غالب ده په پښتو کې هغه د خوشحال بابا ده زغه بخپله خوشحال بابا دغه ټول ریجن علاقې د د د مقابله سړای په بل زبه کې نه بولم نو په فارسی کې داسې زوراور سړایستا مشتره نږدې دا وطن نه دلته په سندي یا په بل زبه په اردو کې د د لوړې پیمانه سوچ الفاظ او شایست د نستا ګوره شاعری چې یې کنه شاعری موږ اوس لکبیلو جلاړو ادب ته دا شاعری خو به زه وکړه زه بیټه نه یې ته ور مړې ته به شاعری وکړې اوس په دا مفهوم او دا خبره ټوله پښتنو ته څرنګه رسو د تا الفاظ رواني او د الفاظو انتخاب به داسې یي چې په هغې ټول پښتانه پوهیږي دا خصلت خالد خوشحال خان په شاعری شې ده نور زه نمونه نه اخلم خلک به خفه سي ډېر پوها آلمان شاعران دی خو هغه شاعری چې ته یا اروی یا تل ولې یا هغې نه ته اندازه کولی سي چې دا د پلانکۍ علاقې ده
هغه ټول هغه ټکی استعمال کړي چې هغه په چاپیر چل شي نږدې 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 د یوې قبیلې غونډې لے جایي. خوشحال خان په پښتنو سي د ما په حساب واحد شاعر ده، واحد ادیب ده چې داسې ټکی استعمال کړي دي لکه تیل تک. خټکو تیل تک نه ورته یي، مزاتا تیل تک نه ورته یي، څوک خټکو شیرک بولی، څوک کنجن بولی، او دې علاقې خلک برستن بولی. خوشحال خان خو خپل شاعری کې تیل تک استعمال کړی ده. خوشحال خان ټوله شاعری داسې ده لکه ته وایې چې دا د ټولو پښتنو گلدستې زبې مجموعه کلام یي. دا خصلت، دا خوی، دا درنوالی خالی په خوشحال بابا شه ده، په نورو شه نسته. اچھا ہدایت اللہ صاحب، خٹک خو ماشاء اللہ ڈیر زموں پہ ادبی حلقوں کی ڈیر مخیم دی اور ڈیر کارم کرے دے. ماتا یہ اچھا ملگری داویل چھ خٹک بیسکلی ستا گو دی اور ٹکے یاد کرو چھ داغا نرا و تلی دی. نو دا ستا گو دی چھ شہ دا دا دوی اوریجن دا کا چھ شہ دی دا ستا گو دی چھ او دا دا کمی جب لفظ دا پختو کی خمونگ چیرے ندار بے دلے ستا گو دی دا شر علم صاحب چکل دلتا یونیانان راغ لکنه نو هغه رائټر و هغه هریټوډس نمیدلای لیکوال د فادر اف هیستری جوړته وای نو هغه بچ په کوم علاقې د یونیانان تیر د هغه بیا لیک میک کولای بالکل نو هغه دغه د انډو آریان هندستان او آریان فارس دغه علاقې څه قبیلو ذکر یې کړی ده چې دلته دا خلق و په هغې شی پنځه ذکر کړی ده په هغو شی او دا ستا گودیا ده ستا ستا گودیا ستا گودیا خو هغې چې په انګریزي شی موږ ترجمه کړې ده پیپل هو آر لیونګ ان دیس ایریا دا یو په هغې شی دا یو نور او ډېر وروش ټاپک ته خو دا یو پسې ستا گودیا خلق و اوس دو یای چې دا خټک چې دی دا ستا گودیا مطلب خټک ته ته ډیر خلکو دا خیال لا دا خپل خټک دا یای چې دا موږ اصل شه دوا شای وجدای کنه چې ل اغزی را وتل خو موږ خو چې خټک پښتانه یو کنه موږ ټول پښتانه یو دنیا شه ټولو جزور کتاب خو رګوید دا رګوید شه پکتیستا پکتیانستا او په دا یونانیانو شه پشتینستا پشتیکانستا پکتینستا خو چې دا ټکی تا ته په سنسکریت کې استعمال شوی دی په گریک کې استعمال شوی دی هغې جهه ته اندازه اخستی سي چې دا پشتون پختون هغه راوځي که نه ادایګي جنې راوځي که نه صحیح دي سمون جوړښت به سره خوري سمون مسلط سره جوړېږي نو دا خو ما عقل نه مني چې ستا گودیا دلته خلق اوسېده او دا نن دا خټک دي ولې چې هر څوره یوه قوم قبیله بدله سي که نه نو څه نه څه خو هغه سره شای خوري که نه لکه اوس انګریزانو ته موږ انګریز وویلی که نه یا مو ورته ګوره وویلی که نه خو انګریز د هندي ترجمه سوه د انګلینډ انګلیش انګلستان سمون خور سره خوري که نه سړی پرې پوهېږي که نه چې هغه انګلیش سړی شي انګلیش انګریز اګوره سور سپین نو هر ټکی چې بلې ژبې شي استعمال سي چا پاره هغه بیا د حال ته چې ګوري موجود ته ګوري له هغه سره څه سمون خوري دا ستا گودیا ما په حساب باندې دا هیڅ سمون نه خوري یو دوم دا چې هریټوډس استعمال کړی دی هغه به تورې قوم نه دی استعمال کړی هغه خو یی چې دلته دا خلق اوسېده اوس یونانیان ما ته خو خپله نشته پته چې یونانیان دا ستا گودیا چرواهې ته یایي ستا گودیا خیمې والا ته یایي ستا گودیا باغبان ته یایي کشیش ته یایي زه خپله نه یم پرې خبر خو چې دا دو کمه معنی جنې راباسي دا ما عقل نه خوري چې ستا گودیا جا خټک راوتلی دي چې زه دلته کرلانی جې راباسم او بل دا چې اسې هغه پاره پوهې پاره یوه خبره وکړو که اجازه تي جی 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 چې موږ په سنسکریت شي او په رګوید شي او بیا دا ګریک شي پکتیس
پکتیان پشتیان پکتین مندکړه لکه بس یا تموست پکار د چدل ته صبر به وکو کنه لیکل شای تا یو مندکړه چې ته څو کیه کنه دا یو دوم دا دغه خلکو ته وشولې چې ته د غور او زمرد او زرغون او پکتیا او پکتیس پکتیکا دغه علاقې دا خلک کوې سلیمان غره وست دوباره نویشی تولی ټوپونه وای چې کله ته کاکیش ته درومې کله ته هندو کوش ته درومې کله ته چرته بل تاریخ ته منډې وای خو که ته ځان باندې ریسرچ کوې ته د دغې علاقې یې له دې نه دالې خور وور څه وایې اوس راسه په دې باندې ته تحقیق وکړه. دا یو ابل دا چې هماغه دین حنیفي والا خبره کوله حنیف والا که نه هغه چې لږ درته وضاحت وکړه هغه ما مطلب دا نه و چې پښتانه څوک دي. پښتون د دغه پکتین پکتیان پکتیس پکتیکا د غور دې علاقې خلق و دغه پښتانه و دا سره خواره ورس و دین ابراهیم ایز اے دین خپل کړی و. دا دو چې یای چې موږ زبه انډو آرین ده یا اویستن راوتلې ده یا فارسی نه راوتلې ده دا ټول هغه مفروضې بیانوي چې تا سره خپل څه شی نه یي موږ سره خپل دومره هغه دی طاقتور تاریخ ته موږ خپل وطن ته خپل رواج مو ستا هر شی مو ستا زه نه پوهېږم چې دا خلک ولې پردي ته کله عربي ته منډه کړي کله ترکي ته منډه کړي کله یوناني ته منډه کړي هر سړی ځان ثابتوي چې زه لږه راغلی زه لږه راغلی بای ته لی چرې نه یې راغلی ته دغه وطن سړی دالته پروت یې دالته سره ایډ سوې خور وور سوې د روزي او د کاروبار په تلاش سي زراعت خو به دې کولی کنه چې زراعت ته کولی خو مځکه په کار وای کنه چې مځکه په کار وای خو چې کوم جایباد ویل هغې چې تلک دالې ورې په کار وه دغسې دا قبیلې سره تقسیم شوې دا وطن شې سره ایړې خورې ورې سوې نه څوک له بهره راغلي دي موږ خپل تاریخ ډېر ده زه نه یونانا یم زه نه عربا یم زه نه بودا یم نن زه ګندارا یم ما خپل تاریخ ته زه تر دو زوړ یم زه دلی کلی یم چې ته پکتی سې زه دلی کلی یم چې ته پکتیان یې بس ما دغه ډېره ده. هدایت الله صاحب په تاریخ کې داسې شوي دي ډېر چې یو داسې کردار چې هغه لکه تاسو اوس د خوشحال بابا خبره وکړله خوشحال بابا د پښتنو یو ډېر دروند مشر یا هیرو و خو ځینې خلک د ده په باره کې دا خبرې هم کوي چې دی د مغلو ایجنټ و او رد بدې پسې خبرې کوي تاسو دې ته په کم نظر ګورئ؟ یو خو دا چې خوشحال بابا ته سرداري په میراثت شي پاته شوې وه اکوړ خان شاباس خان مغولو د دغه علاقې د دغه روډ صوبېداري سرداري ورسره وه ده ته په وړوکي عمر شې له پلار جای پاته شوله 25 کاله عمر شې خو دا سردار شوله. بل دا هم صحیح ده چې د مغولو سره ځواني عمر تیر کړل دی ملګرتیا ورسره وکړی وه ورسره کړی وه دې شکو شک نشته او چیرې خوشحال بابا په ټکړی هم نه ده خو موږ چې هغه ده ته لوړ مقام ورکوو که نه په شاعري شي هم په مشري شي هم هغې یوه خاص وجه دی ما په نظر باندې چې یو خدا چې هر انسان جې هر سړي جې ښه په ځوند شي غلطیانې خو خیزي که نه خوشحال بابا دا غلطي منلې ده که نه چې ما د مغولو کوم خدمت وکړی او پښتانه مې مړه کړلو هغه باندې دی پښیمانه ده که نه اوس چې یو سړی پښیمانه سي یعنی یو سړی کلمه وایي یا خو مسلمان سي که نه بالکل صحیح دی او تا ته ټول کام باندې وګرځي او تا ته وایي چې مانه دا غلطي سوې ده که نه خو تا ته وایي چې ته مه کوه چې ما ته عزت نه کړی را ما ته قدر نه کړی را ما ځان نه پې وپېژندولی تا نه پېژنئ او دغې پاره دا ټول دا دو چې په انګریزي شي ریوالټ ورته بغاوت کوي په 1922 شي خو هغه د ده دغ عمل نتیجه ده که نه دی چې هغه مشري چې بیا دا بلې مشري ته راغلی وطن مشري ته راغلی که نه ما په حساب وکړه دا وطن په زاړه تاریخ شي چا ساتلی ده که نه مغولو دور شي یا خو شیرشاه سوري ده او یا خوشحال خان بابا ده خو شیرشاه سوري سره خو ډېر کم عمر وو که دنه وده ډېره غټه وه خو هغه سره خو ټول 1 کاله حکمراني یې کړې ده اقتدام وکم نسو میلا
او خوشحال بابا خو د یوې علاقې سردار وو، خو هغه خبره د چا غوږ ته رسول، د وطن والا خبره غوږ ته رسول، د پښتو خبره د چا غوږ ته رسول، پښتو پښتنوالي ټکی کول، او د شاعري ډېره څرګنده ده. ما ته ډېر شعرونه یاد دي، خو بیا بچرې د هغه کنده خو ډېر درانه شعرونه دي. د وطن د پښتو جذبې شي، د په مزار په قبر باندې هم مشهور شعرونه لیکلي دي. نو په هغې وجه باندې چې د خپله پې پښیمانه ده، د معافي هم اخیستې ده، او د هغه دور پښتنو دی معاف کړی هم ده، او بیا د پښتنو مشري هم کړې ده د مغولو خلاف. په ځکه حساب باندې موږ دی هغه بولو کن موږ خو د ده پلار او د ده نیکه هغسې په تاریخ سے ذکر نه کوو که نه، هغو شامرتیا ذکر خو څوک نه کوي، خو ده ذکر کوي کن سرداران خو هغه هم وو، خو هغه د مغولو خلک وو او مغولو سره قدرتی مرگ باندې ورسېدل مړه سول، او دا مغولو سړی وو. مغولو جای چې په کومه وجه ناراضه سولی، خلک ډېرې خبرې پسې کوي چې په دې ناراضه سو، یا وظیفه وای، یا مځکه وای، سرداری وای، ناراضه سولی. ما ومنلای، اورنګزیب بېعزته کړلای، خو د هغې په بېعزتۍ په نتیجه چې خلک څه کوي، موږ یې اوس ګورو دوباره بیا خواستونه کوي، مینتونه کوي چې اله ما سره روغه ورسره وکړه، تھرڈ آپشن استعمالی، بیک ڈور چینل استعمالی. خدای راغلی نه د بیک ڈور چینل نکړی استعمال، د بل لار نکړی استعمال، دا راغلی د ویل چې دا د وطن پرستی لار ده، که تاسو ځان خلاصول غواړو په دغې لارې به ځو. او بیا په ټولو پښتنو وګرځېدله، معافي هم واخیستله، پښیمانی هم وکړله، ما له توره هم وکړله، ما ته ډېر څه را وم شول، او ما له ډېر څه پرې هم شوله د ادب په شکل سي. نو په ځکه زه ډېره ستاینه کوم هدایت الله صاحب، ډیره مننه، ډیره مهرباني چې تاسو نن بیا راغلی زموږ په خواست باندې، او ویله کوو چې بیا به هم راځي ان شاء الله تعالی، او د نورو قومونو په حوالے سره به هم چې څه معلومات وي هغه به خلکو ته ورکوي ان شاء الله. ډیره مهرباني، ډیره مننه، خوشاله اوس. قدرمنو، نن پروګرام تاسو وکړو، امید کوو چې تاسو ته به خوند درکړی وي، او چې کوم سوالونه وي د تاسو د دې پروګرام متعلق یا څه وضاحت غواړئ، نو هغه تاسو د هدایت الله بټنی صاحب نه کولای شئ. ان شاء الله تعالی دوی به کوشش کوي چې دا هغه تاسو ته جواب یا په آئنده پروګرام کې ورکړي، یا په کمنټس کې تاسو ته لاندې دا هغه که یو واري جواب کېدی شي، نو موږ تاسو ته هغه جواب واخلو. ډیره مننه، ډیره مهرباني.